يا لهي يا لا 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 السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله رب العالمين والعاقبه للمتقين والصلاه والسلام على سيد الانبياء وخاتم النبيين نبينا محمد وعلى اله واصحابه اجمعين اما بعد فقد قال الله سبحانه وتعالى في محكم تنزيله اعوذ بالله من الشيطان الرجيم من المؤمنين رجال صدقوا ما عاهدوا الله عليه فمنهم من قضى نحبه ومنهم من ينتظر وما بدلوا تبديلا زما ديرو غرانو قدر او قابل احترام او قابل د دير قدر زما او اوريدونكو زموږه استاد سوده پروگرام چې د خلائف الراشدين او د سیرت د دې د تاریخ او د رنګ د دې د ژوند هغه اړه خاصره تعلق لري چې پای کې دې خپل ځان باندې څومره اسلام تطبیق کړیو او د دې د اسلام په کوم انداز سره خدمت کړیو چې موږ او تاسو یې نن سبا سوچ هم نسو کولای زمما محترم دا خلفاء راشدين چه يا سيدنا ابو بكر الصديق بل سيدنا امير المؤمنين عمر بن الخطاب دي او درهم سيدنا امير المؤمنين عثمان بن عفان او دارنگ سيدنا علي مرتضى علي بن ابي طالب رضي الله عنهم جميعا دا کسان هغا بهترین شخصيات و انسانان و چې د دې امت اول خل افاده ټاکل سوي دي او د دې په باره کې قران مجید او دا رنګ احادیس مبارکات د دې د فضائل او د دې د مناقب څخه ډک دي د دې د عمل څخه الله رب العالمین راضی او الله رب العالمین د دې د جان څخه راضی کړي و د پهغه صحابهو کې سره فهرست و چې په دې دنیا کې الله رب العزت و دې د جنت زیری ور کړی بل حدیث کې راضی چې نبی صلی الله علیه وسلم د هغه خلکو ستایش نه کړې ده د هغه قسم خلکو ستایشې کړې دي تعریفې کړې دي چې کوم څوک د نبی صلی الله علیه وسلم د سنت څخه ورسته بیا د صحابه کرامو کې د خلفای راشدینو پر لار باندې روانيږي هغه د خپل ځان د پاره یو مقتدا او رهبران او د دې دی دین امامان د خپل ځان د لپاره ټاکی او بیا د دې پر نقش قدم باندې دي لکه څنګه چې دی د الله رب العالمین پر قران پاک باندې د نبی صلی الله علیه و سلم پر احادیث باندې عمل کړي او کوم او تاسو دا غرنګ دي پر کوم ایمان راوړو د دې رنګ عمل وکونو یقینا موږ او تاسو به هم په دې دنیا او اخرت کې کامیاب یو زما ګران او محترم موږ پتیرو پروګرامو کې اول د سیدنا ابو بکر صدیق رضی الله عنه کم د ژوند او د اسلام راوړلو د د نبی صلی الله علیه و سلم سره صحبت کاغد د مکی ژوند کی کی کده نبی صلی الله علیه و سلم سره د هجرت مسلې او کا د د نبی صلی الله علیه و سلم سره صحبت د مدینه په ژوند کی چې دا ټوله درویش کال عرصو چدې په اسلام کې د نبی صلی الله علیه وسلم سره تیر کړه او داغه څو وروسته دا بیا څنګه د خلیفہ سو په مسلمانانو صحابو کې د کم مقام مرتبه و د په دي خپل دوا کال او دارنګ درې میاشتې عمر د خلافت کې د کم بهترین امور د اسلام د پاره سر انجام کړه چې نن سبا هم د اسلامي تاریخ کتابونو د پر بهترین اعمال باندې گواهد دي زما محترم داغه خبروست سېډینا عمر فاروق رضی الله عنه په حواله سره مشتخبري وکړې چې پای کې د نسب د اسلام راوړل په اسلام په دسر عزتمند کېدل د اسلام سر لوړېدل او د رنګ د دا قربانيان ورکول د هجرت کول د د نبي صلی الله علیه وسلم سره مدني دور تیرول د د نبي صلی الله علیه وسلم سره په جهاد او په غزاګانو کې شرکت کول او په هغه بهترین مواقف کې چې د کم تایید چې د مبارکې کوم موافقه چې د قران مجید په ايتو سره الله رب العالمین د د رائے د د سوچ د د خیال د د اجتهاد الله رب العالمین په سره موافقت کړیو داغه په بارکه مختصرا ذکر وسو داغه سورسته سیدنا عمر ابن الخطاب رضی الله عنه په خپل دورې خلافت کې چې دا لس کاله او څلور میاشتې او اتش په باندې موحیتو چې د خلافت پر سن د لس م کال د هجرت په اخر جمادى الاول کی شروع سو او د سنترل وشتم کال په اول محرم کی د شهادت کیږي او د پدا وخت کی وفات کیږي او د خلافت ختميږي نو په دا وخت کی د اسلام لپاره څومره بهترینه کارونه وکړ زما محترمو پوهه کی بهترینه کارونه د 15 عاشور اول بهترینه کار د د اسلام په خدمت کې هغه فتوحات اسلامي و اسلامی فتوحات د اسلامی سرحدونه د غو غټول د غو حفاظت کول او د الله رب العالمین د کمم ځکه چې الله جوړ کړ د دا د نظام عدل او انصاف د اسلامی شاعیر لاندې راوړل او هر انسان ته د حق ورکي د عدل او انصاف یو پیکرو د عدل او انصاف یو نشانه و د بخبل دوري حکومت کې ده هرچا خیال ساتلو هر انسان د خپل حق ورکړي او ولوک غیر مسلم او یهودی او یا نصرانی یا مجوسی هغه ته د ژوند کولو حق ورکړي او دا غ امن او امان دا غ د ځان دا غ د عزت دا غ د مال او دا رنګ دا غ د هرشي حفاظت د خپل ذمہ باندې اخستل زما محترمو د فتوحات اسلاميه چې د شرق څخه ونې سي بیا تر غرب پورې د شمال څخه ونې سي بیا تر جنوب پورې د دپ زمانه کې د دین اسلام فتوحات هغه ډیر زیات سو حتی چې اسلام د دپ زمانه کې موږ او استاد سو تر دې علاقه پر راور رسیدي چاغوس د پاکستان کې کم بلوچستان علاقه د مکران دلته صحابه کرام راور رسیدل هرات د افغانستان یو مشهور شهر دی ترغه ځای راور رسیدل دارنګ ترتاجکستان تر آذربایجان پوري درنګ تر تركيي پوري در عراق تر شام تر فلسطين او تر مصر پوري د خپل فتوحات کم او کم جالچو اغه بي چاو کړي او اغه خورولي او اغه سرحدونه د اسلام اغه تر راغځيو پر رسوي له او په دې باره کې موږ څه تفصيلا خبر هم وکړه چددا فتحات کی ډیر بهترینه انداز او د غشتل چې بغیر جنگه بغیر جداله بغیر د انسانانو د وجلو خلق ځان تسلیم کی او د اسلامي کم ریاست چې دی اغدی ومنی او کم ظلم کم دا دا او زیاتۍ کم ناانصافیانی چې په دنیا کې عام وي هغه دی ختمه کی ازما محترم او اخری فتحه د په زمانہ کې چې وسه هغه د مصر فتحه او په مصر چې دی یو پډیشا انداز کې فتحه سو او دا یو لارو یو بلبر اعظم ته چاغده افریقی بری اعظم مرتویل کیږي یو لار دروازه جوړسوه چ عمرو ابن العاص رضی الله عنه د تبار حا خطره واسته ول چې امیر المؤمنین مشت اجازه وکه مش چې مصر ته ورداخل سو ولي د مصر لارې دغه ځاي ثقافت دغه ځاي د خلکو عادات او دغه معاشريه کوم روايات چې دغه ماته ډیرشره معلوم دي نو له هازه موږ به ورسو د علاقه به فتحو حتی چې د فتوحات سم افریقه تور نن نوتل تر ترابله سفری چوځ د لیبییا علاقې دي دارکم د تیونسه پري د علاقې ټوله په اسلامي حدودو کې په اسلامي فتوحاتو کې شامل شوي او داد دا الله رب العالمین یو ډیر غټ فضل وکرم چې کومه علاقه په فتح سوی پاګه کې به دا غزه قومي جبا عربي جبا وګرځیدل او دا وجه د کوم او تاسو نن سبا وګورو چې په دا ټولو علاکو کې وې رسمي جبا چې تروسه پرې هم ژوندۍ دا ویل کیږي هغه د اسلام هغه د قران هغه د اهلی جنت جبا دا چې هغه د عربي جبا ویل کیږي زما محترم د دې څخورو ست دیوبل ډیر عظیم او شان کار کړی دی د فتوحات سره علاوه چې د مسلمانانو ته ډیر بهترین حساب د جنټری حساب د تاریخ یو کلندر د وارکی په هدیه اغه څنګه چې کم وخت فتوحات اسلامي زیات سوا شرقا غربا شمالا او جنوبا د مسلمانانو حکومتونه عام سوا او دارنګ خطوت او مراسلات هم زیات سوا نو په دا وخت به دی په کوم وخت چې به خط لیکي نو دي ته به نه معلومې دله چې دا خط د داوس تاریخ واړی کنه په جنو روايات کې راځي چې د عراق والی ابو موسی الاشعری رضی الله عنه سیدینا امیرالمؤمنین عمر ابن الخطاب رضی الله عنه تداو فرمایل چې اے امیرالمؤمنین ستاده خاصه مخت ختونه راضی پرغبانی لیکلی چې كل دا, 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 دا. دا خط د میاشتې په شعبان کې لیکل شوی دی نو موږ نه پوهیږو چې دا میاشته د تیر کال ده کدر روان کال ده او کده حالي کال ده په جنو روایتو کې راضی وایده ته د ابو موسی اشعری د خاصه خط رالی نو دا پرغبانی شعبان لیکلی نومر رضی الله عنه داو فرمايل چې ایو شعبان, شعبان دا کم شعبان د دې څه مراد دی نو بل اخر د دې اول والی چاغه پر یمن باندې مقرر وو هغه د ت خطر واسطه وی او پر داخپل دا پر داخپل خط باندې د تاریخ لیکلی وو نو دوی ورته ویل چې په یمن کې یو شهید ډیر مشهور دی چا د خلق د تاریخ په نامه باندې وایي نو کچېری موږ او تاسو هم را ولارسو یو تاریخ د ځان د پاره جوړ کو چاغړ موږ حساب او کتاب یا پراغ باندې برابر رواني موږ ته څومره مشکل او ډیر زیات د پریشانی سبب نه و ګرځيږي موږ د کم حکومتي سرکاري یا اداري کم کارونه چې دی د په ډیر بهترینه انداز سره کیږي خو هر سبب چې او عمر ابن الخطاب رضی الله وعنه بالاخر وجیت متوجیسو او د خپل صحابه کرامو سره په مدینه منوره کې د میټینګ راوړل چې مشوره وکړه چې مسلمانانو ته څه په کار ددي باید چې څنګه چموو کی د خپل ځان لپاره څنګه تاریخ جوړ کړي نو ځینو صحابه او یا ځینو ملګرو د ته د مشوره ورکړه چې موږ باید چې د روميانو پر حساب باندې خپل تاریخ جوړ کو د دغه خبره نس وخواشه یا ځینو ملګرو دا, دا, دا ورته ویله چې موده د فورس د فارس کم سلطنت چدي دا غبر حساب او کتاب باندې بخبلدان خپل تاریخ شروع کو لیکن د دغه خبره نس وخواشه ولي چې اسلام یو مستقیل دولتو اسلام یو علیحداری ریاست وو اسلام یو ډیر با نمونه یو داسي سلطنت او مملکتو چېغه د غټو غټو سلطنتو په مقابل کې خپل اقتصادي نظام خپل امني نظام دارنګ نور د دا عدل او انصاف نظام هغه د اچا څخه د وشاتنو لہذا دوه لچ نه مجد بلچا اتابیداری په دې باره کې هیڅ کل نو څه کولای موږ خپل یو تاریخ ټاکو چنانه صحابه کرام را ولار سو ورته ویله من مب من مولد النبي صلى الله عليه وسلم مش بداسي اسلامي تاريخ او كليندر جنتري ده هغه مجد صلى الله عليه وسلم دب ورزي بيدايش تخ شروكو لكن کو لیکن دا خبر عمر رضي الله تعالی عنہ کړه پسند نه بل صحابي توال چې په کوم ورځ باندې د الله نبی ته بعثت ور کول دا غوړې څه خپل تاریخ دا, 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 دا هم دا سي بیا ځنو چپا کوم ورځ باندې د الله نبی وفات سو دي دا هغه ورځ چې خپل تاریخ شروع کو لیکن د دا, دا, دا خبر هم نس خوښه لیکن د صحابي مشوره د ډیره خوښه سو علي ابن ابي طالب علي المرتضى كرم الله وجهه رضي الله عنه د بهترین مشوره ورکړه چې من هجره المصطفى صلى الله عليه وسلم پکم تاریخ پکم کال چې د نبی صلی الله علیه و سلم هیجرت سوې دی دا غورځ تبو مجد اسلام تاریخ شروع کو نو بیا عمر ابن الخطاب رضی الله عنه جدی امیر المؤمنین وو او د 22م لکه مربع میل زکی دیو بادشاه حاکم او حاکمو او د عدل او د انصاف کوم خبره چې واغې په دا ټوله دنیا کې عامه کړ او په خلګو باندې منلې وو نو بل اخر د ددا خبر خوش اوس او ددا فیصله وکړه چې د نبی صلی الله علیه وسلم د هجرت دورې زې سخه بمړ اسلامی تاریخ ټاکو ویلي چې دا یو داسې تاریخ دی چې په دې کې د اسلام یو غټه واقعه پیښه شوه دا, دا چې مخکې اسلام کمزور وو چې نبی صلی الله علیه وسلم هجرت وکړي اسلام زوره ورسو مخکې مسلمانان د بلچا محتاج او په دازا کې مسلمانان آزاد شو او د مسلمانان مخ کی کمزور او الله رب العالمین د دې مدد او نصرت وکي او کومش چیرې د نبی صلی الله علیه وسلم د مولید په با با ورځ باندې مشتاريخ شروع کوو هغه ورځ نه معلومه ډیر حساب دقیق واړی یا د بیحسث ورځ مو وړو ټاکو په اړه کی هم تعین کول داسې ډیر مشکل کار او چې کوم ورځ وا او د وفات ورځ د دې وجې نو ټاکل ولې چې په دا, دا, دا ورځ باندې مسلمانانو باندې غم راغلي دی بلکه دا ورځ نو مناسبه نو د نبی صلی الله علیه وسلم کم هجرت چې په دې باندې ډیر یو غټ چینج را لید مسلمانانو په ژوند او زندگی کې نو دا غو ورځ څخه د نبی صلی الله علیه وسلم د هجرت کال اول کال دغه څخه وټاکی نو چې په دې باندې د ټول ملګرو اتفاق و وسو بیا د مشوره وکړه چې د کمی میاشتې څخه د کمی میاشتې سبا موش د دې کال ابتدا کو نو بیا مختلفه مشورې را لې چاول د ربيع الاول سه چاول د جماد الاول سه چاول د رمضان المبارک د میاش سه لیکن عمر ابن الخطاب رضی الله عنه بیا و فرمایل چې د محرم د میاش موش خپل حساب او کلندر د کال مرشرو کو ولي چې داده محرم میاشت داده حرمت والا میاشت او پدا میاشت کی عموما خلک د حج سه واپس راځي او داغه د دا د دا حرمت والا میاشتو کی اول میاشته ده لہذا دا, دا بجموج اول میاشته سی نو بل اخر پر دې باندې دي اتفاق و وسو د مسلمانانو ته د یو بهترین نظام چاغه د جنترې دی د یغد تاریخ دی او مسلمانان پدې کی خود کفیل دي د بل چاته به نه دي رو ده غ ورزی څخه تر وس زماني پر ان شاء الله تر قیامت تر ورځې پر با دا نظام دا تاریخ هجری 4 ول کیږي چې پای کې څلور 12 میاشتې دي او د دې کم حساب او کتاب چې دغه میاشتې په لیدل سره شروع کیږي او د میاشتې په لیدل سره میاشتې چې دغه ختميږي زما محترم په قریشانو کې د دې کالو څخه د هجری کالو دا ټاکلو سخه مخکي معينه ورځي او تاریخ نه وو بلکي یو غټه واقع او حادثه چې په پیژنس وبیا ودي دغه واقع څخه حساب لګوي لکه مثلا عام الفیل چې دا الفیل کوم واقع چې پر مکه باندې ابراهال لشکره کشي وکړه الله رب العالمین دی غر کړه الله رب العالمین دی تبا کړه نو دا مشهور شو د کال د عام الفیل په نامه باندې نو ټول خلق کوریشانو د دې کال څخه خپل حساب لګوي او په داو کال باندې با د نبی صلی الله علیه و سلم کم مولد او کم ولادت چي اغه هم سوي دي د دې څو ورست حرب الفجار حرب البسوس په نامه باندې غښتغټ جنگونه د قریشان او عربو سوي داغه سدي خپل حساب او کتاب لګوي او چې کم وق نبی صلی الله علیه و سلم هجرت وکي د مسلمانانو تاریخ چونکو نو دی بداول العام الاذن بالرحيل ده هجرت کم کال چې ده هجرت او هغه کې دا ویل چې دا هغه کال چې پدی کې مسلمانان ته اجازه مېلا وسوي دي چې دي هجرت وکي دوهم کال ته الامر بالقتال ویل دریم کال ته سنت التمحيص په نامه باندې ویل معنا معينه تاریخ او معينه کلون نه و چې کم واخده پر ولسم کال ده هجرت او د دغه د بادشاهي پر شپژم کال باندې چې کوم پنځم کال باندې د عام شورا وکړه چې مسلمانان د پاره یو مستقله تاریخ و ټاکل سي نو بیا د ټولو اتفاق سو او الحمدلله اسلام تننسبه دا یو ډیر غټ قدر ملاو دي دی چې د خپل حساب په تاریخ کې لدی زما محترم او د عمر ابن الخطاب رضی الله عنه یو بلغه کارنامه دا د چدیو دیوان العطاء په نامه باندې د خپل ځان سره یو ريجستر یو ریکارد جوړ کړي چې دا غوښت مقصد دا او چې فتوحات ډیر زیات سیوه مسلمانان ته مال غنیمت ډیر زیات راتلې کم زکاتونه عشورونه او دالکم نور کم د دولتي اسلامي کم صادرات چې واغې براتله نو اسلام دا امر کړی دی چې اول تر اول در غریب پرې د حق ورسېږي چې کوم مال چې کوم مال الله رب العالمین و دولت اسلامي د سلطنت اسلامي تور کړی دی هغه باید چې تخبلو غریبانو پر ورسېږي نو د بیا دیوان العطاء به نامو باندې اداره خلاص کړه او داغه مشران چې دی اغه مسلم ابن عقیل چې دی د نبی صلی الله علیه وسلم د دا اکازویو دارنګا مخرمه رضی الله عنه دارنگه بل جلیل القدر صحابي چاغه په نسب حسب و نسب کې چکم د عربو بشری دی په کې ډیر زیات مهارت درلودلی نو دارنگه دې ته د حساب روس پاره او اودې ته ویله چتا صبح د نبی صلی الله علیه وسلم د کم خرابت چې کم نږدې خلک دی د علی بیت څخه د نبی صلی الله علیه وسلم د بیبیانو څخه د لیست په تاسو ټوله لیکي او بیا د مهاجرینو نمونه لیکي چې هغه ټوله سمخ کې سابقین او د غون مون بیا دغه څخه وروسته چې نو وخت راغلی دی بیا د انصار انصاریانو او د ارنګ بیا د عامه صحابه کرامو د عامه مسلمانانو نمونه بیا عمر ابن الخطاب رضی الله عنه ټوله غټه حصہ چې ده اغه الی بیت النبی صلی الله علیه وسلم توار کړه او په دې ريجستر کې ټولو اول نومونه چې د سیدنا حسن او د حسین رضی الله عنهما دارنګه د دا ازواج النبی صلی الله علیه وسلم چې کومي بیبیان وي دا غوونهونه او سالانه د دوی د پارا زر ک دولس زر درحم امددی د پاره وټا کلسبه داغه علاوه چې کم عام صحابه او داغه د دا پاره 15000 وټا کلې چې ورسته بیا داخه پیسې او دا کم د دې کم وظیفه چې ودا نور هم زیات کړه او عمر ابن الخطاب رضی الله عنه په اخر عمر کې دا ذکر وکي چې ټول مسلمانان یې پرې وې حساب باندې سر را ټول کړه ولی چې په اسلام کې د خلکو خدېر پګار دې کم چا دې اسلام د پاره ډېر قربانې کړي ده او هیڅ وخت هغه څوک نس سره برابرېدلای چې د اوچا کم قرباني چې د یاکار ډیری او اجرت کمي نو لہذا د د عدل او انصاف دا تقاضا وه اگر چې ورست بیا دا وویل چې ال حقن اخرهم باولهم زب یعام مسلمان د غټو مهاجرینو او د علی بیت سرزی او زایکوم او ټولو تبزه غټي غټي وظیفی ور کوم او د خپل شهادت څخه مخ کی دا کار سره انجام کی نو انشاء الله پر روانو پروګرامو کې بعدا عمر ابن الخطاب رضی الله عنه د ژوند د غوره بهتري نه مواقع بهتري نه تاريخي واقعیات یاد د اسلام د لپاره چکم خدمات په هغه کې بنوري خبري هم کیږي 1936 غواړم اجازه تر بل پروګرام پر السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته یا له یا نه یا له یا لا لا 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 د پیغام پښتو ټي وي ځانګړي او مستند معلوماتو باندې مبني بېشمهره تعلیمی او ديني ویډیوګز لپاره زموږ کانال سبسکرایب کړئ او زموږ د نوې ویډیوګز نه د اپډیټ لپاره په بیل آئیکن کلیک کړئ